شراز بسم الله الرحمن الرحیم تیر درس کې مو پر کورونا باندې بیا هم یو څه کار کړیو یو ډینامیک لوګین فورم جوړ کړیو نن براسو د کورونا سره ترڅنګ به د دې په ملي کول باندې ترڅنګ به موږ تاسو یو بل کوډ باندې کار وکړو هغه به څه پوکو پیژنو یو بل میتود به کار وکړو یو نوی ایونت باندې بښو پیژنو زرا زما دلته یو نوی فورم دی فورم 5 په نامه سره پدې کې زرا زما یو لیبل ډیزاین اومه د لیبل کې ز پکات یو پاسلایو شی لیکم چې صرف یو شی بښو لیکل سي او فارمټ ترازم دته په داس یو رنگ ورکم تو رنگ مرکه د لیبل نوم څه دی لیبل 0 یو بٹن جوړوم بٹن چې مکل جوړ کی دته ز یو کوډر کوم چې د لیبل صفر پرخواله دي چپو کی غړتي کی کزر اسم په د لیبل کی یو ټیکسټ مو لیکم مثال بڑا وسره یو عدد بښو لیکم صفر بښو لیکم او دا رنگ به بیا ورته سپین انتخاب کوم یعنی اوس موږ عملی کنه بښلرو او هم چې بښلرو یو ټیکس پکښه درو هم د اساس خاص رنگ لري نو زه دا یو کار کوم ورته وایم چې زه د لیبل پراخوالی او جګوالی څه پکوم تغیروم چې تغیروم پراخوالی او جګوالی د پراخوالی او جګوالی تغیرول لپاره موږ تاسو یو کار کوم د تیر ورځ مړه د پاسورډ زپ کړیو نه غا پاسورډ څه غوښتي د دې لپاره خو یو موږ دار کوم چې پراخوالی به مرتد مساوي کوي چې د دې پراخوالی د مساوي ډول مساوي سره پلانکې سره زبراسه ما غوول کوم چې لیبل 0 ډاٹ وته څونه سي او ته وایم چې لزر څونه مرکې لزر اوس که زه غواړم چې پر دې بٹن باندې مثال ورواغ ځکلی کوم د لیبل پراخوالی څو ته اړي لزر ته اړي یعنی دا د پراخوالی روان در څو فوري تر لزر فوري خو زه ته وایم چې یا زه که هر وخت پر دې بٹن باندې کلیک وکم د دې لږ لږ اضافه کیږي که تاسو باید موږ تاسو په وړو پیکسل کې ګرو فونټ او شرینک فونټ وایو چې بل کلیک وکړ لږ فونټ غټ شو چې بیا کلیک وکړ باندې بیا بل فونټ غټ شو د په هر وار په کلیک کولو سره لږ لږ غټیږي نو د دې لپاره زرا ځم داسې کار کوم هم دا کوډ دی صرف د مساوي څخه ورس داسې کار کو چې د لیبل 0 ډاٹ ویت د مساوي سي بیرته د لیبل 0 د ویت سره چې سره د مساوي سي د لیبل 0 د ویت سره یعنی د لیبل 0 ویت مساوي کده لیبل 0 د ویت سره چې د لیبل 0 ویت پلس سلسل غټیږي پلس تو څو غټیږي سل اوس کا پلس سل ولې کم یعنی سلسل اضافه کا او کا ماینس سل ولې کم یعنی څو نه کم کا سلسل کم کا یعنی و چې زه هر ور پر د بٹن باندې کلیک وکم د لیبل 0 پر ویت باندې سل اضافه کوي بیا کلیک کوم بیا سل باندې کوي بیا یعنی هر ور کلیک سره سلسل اضافه کوي اوس غراسم یو کلیک ور باندې کوم سل اضافه سو بیا کلیک سل بیا کلیک سل یعنی هر ور غزه کلیک ور باندې کوم سل اضافه کیږي نن دا ډینامیک سو هغه کوم روان دي چې هر څونه کلیک کوم ور باندې کوم هغه د سلسله اضافه کیږي تر هغه ځکه کلیک کوم او کزه غواړم چې کم کم د کومول لپاره بیا سیم کار کوم همدا کار دی صرف در کم کار کوم د پازیټیو پر ځای باندې نیگیټیو همدا کار دی نو ټول دا کنټرول سی کوم دلته به کنټرول وی کوم دلته مور پازیټیو لرو د پازیټیو پر ځای باندې بلته نیگیټیو زو لیکم کینسل به کو دای واري اوس ذرا سم د سلسله اضافه کړو د سلسله کمی دغه رقم نو د فونټ سایز د پر د هر کمانډ پر مثال هغه تاسو مختلف اندازې کولای سي د غټو د پر امدار کم کولای سي د مثال په د کیپشن هم زه غیرو ورته هم چې لیبل 0 ډاٹ کیپشن د دې کیپشن دی مساوي سي البته کیپشن نه فونټ سایز چې شي لیبل 0 ډاٹ چې شي فونټ سایز د دې مساوي سي د چې سره د لیبل 0 ډاٹ چې سره فونټ سایز سره چې فونټ سایز څو څو نیزه پکوي ورته هم چې پلس 5 یا پلس 2 ورته انتخاب کوم پلس 2 او په دې بل کې به امدا کوړ ته ورته وایم چې پر دې باندې بیا د پلس ماینس 2 تر کم کیږي کمیږي دلته به څه وکم ماینس 2 به وکم یعنی دغه رقم کوډونه د ویت د فار د هایر د فار د هر شي د فار تاسو کولی شئ تغیر کړئ نو دوی دوه دوه واحد پونټم غټي او دوی دوه دوه واحد پونټم سره کم کوي کښنه کوي نن دوه کوډونه څه کوي اجرا کیږي ان شاء الله سن مخلص او زه زم پر دې باندې کار کوم یو بل ایونت پیژنو دغه کوډونه اوس ما پر بٹن باندې اجرا کړل یعنی غزه بٹن ونه هم د کار اجرا کیږي نه اجرا کیږي په فورم کې موږ تاسو یو بل شی لرو د ټایمر انټروال او اون ټایمر په نامه سره کچیر تاسو د فورم ایونتونو تراسي دلته خو ان کلوز اون ریسایز مختلف ایونتونه ستا دلته موږ تاسو لرو اون ټایمر اون څه شی اون ټایمر اون ټایمر بیا موږ تاسو فورم ته وخت راکوچ په فورم باندې وخت روان وي چې شی باندې روان وي وخت
یعنی وخت په خپل روان ترتیب باندې تغییر دي تغییر دي مثال کوم چې په ساعتونو کې وخت لرو هر وخت ډاینامیک دي هر وخت اوړي ثانیه پر ثانیه باندې وخت بلیږي مایکرو پر ثانیه باندې بلیږي نو اون ټایمر دار کوم چې کله پر دې فورم باندې وخت تیریږي د دغه وخت په تیر دوسه دي اتوماتیک د کوډ اجرا کیږي چې پر فورم باندې وخت تیریږي د دې وخت په تیر دوسه دي فورم باندې اتوماتیک د کوډ اجرا کیږي ښه نو څنګه زرا زم بیا یو لیبل جوړوم دا سه لیبل می جوړ کړم د لیبل کې وساده فاصله ولیکم کم نو ډاټا نه بخښ لیکم بیا راځم د ته به داسې فیل کولو ورکم د لیبل نوم چې دی لیبل 0 زوس راځم د فورم اون ټایمر باندې کوډ اجرا کوم کوډ بل ته راځم لیبل 0 ډاټ ویت مساوي کم د لیبل 0 ډاټ ویت سره چې مثال بډا ورتم چې هغه پازیټیو 50 پینځوس پینځوس زبا کې سونی زبا کېږي پینځوس اوس دغه کوډ چې دی ما د فورم په ټایمر باندې اجرا کړی یعنی چې د فورم وخت تبدیلیږي چې وخت تبدیلیږي د فورم اوس تاسو ګور دا لیبل به د وخت په دغه سره غټیږي کنه غټیږي نه غټیږي ولار دی بیا هم ولار دی ځکه ما خورته ویلو چې د وخت په دغه سره دی غټ سي ټایمر هم باندې باندې چې پر دې فورم باندې وخت تیریږي دی دی غټ سي خو بیا هم د سره کم دی ولار دی نو زور تم چیا دلته خو نه بل موضوع موږ لرو د اون ټایمر خلاندې دی ټایمر انټروال د دې هغه د وخت سپیډ څونه وي و زیرو دی وخت ولاړ دی نو د ټایمر انټروال کار څون تاسو کښنه ور کوي دغه د وخت تیزیږي او کارتون غټر کې وخت کراریږي د دې مثال موږ لرو که اوس مثال یو ټانکی کې وبوي ک پیف نری وي خو ک په سلا باندې درین چوب موږ لرو ک پیف ورته نری کو او به تیزیږي په لږ وخت ډیر وځي یعنی به تیزیږي او ک پیف ورته غټ کو خو بیا غونو برا وځي خو او به سره کم وي سپیډ قرار وي نو دم ټایمر انټرول کچې ان څون کښنی تاسو کوي غو سپیډ د وخت زیاتی جو او څون ټایمر انټرول زیاته وو غو د وخت سپیډ سره کم کیږي کریږي نورمال 100 ټایمر انټرول دی که تاسو کولای شئ کښنی امر کې سپیډ کوي او هغه ټایمر کې سلو کوي نو اوس تاسو ګوري پنسل په ساده سپیډ سل ټایم روان دی سل سرعت کې نو د دغه وخت په دغه سره دی هر وخت تبدیلیږي دی اتوماتیک هغه کوډ یو ور باندې اجرا کوي هغه کم کوډ چې موږ تاسو پر اون ټایمر باندې اجرا کړی نو دا هر وخت په دوسر د 10 سپیډ سره کم کیږي روانيږي دا غره رقم یو بل تغیر بکش راولم یو خود په اون ټایمر باندې دا کار ستو ورسې دي چې د پرخوال زتی دا به د پازیټیو پر ځای باندې پازیټیو 50 پر ځای باندې پازیټیو 100 بیکم یو بل کار به مکم ورته چې د لیبل 0 ډاټ بیک کلر کم کلر مساوي کده کیو بی کلر رینډم سونه رنگونه به ورکو 14 یا 15 رنگونه به څه وکم ورته وار وکم اوس بیا بل کارم کوي د هر وخت په تیرې دو سره رنگونه هم څه بکوي اتوماتیک تبدیلی یو بل کار به هم دلته وکم یو بل لیبل به جوړ کم په دې لیبل کې به زه اوس صفر ولیکم څه به ولیکم صفر د لیبل سایز به یو څه غټ کم را بسم الیمنت به مابین څه کم یاده چپه خوا سیده یا راسته خواته تاسو کولی شئ الیمنت ورکړي او سایز به یو څه غټ کم 14 او ټیکس کلر به ورته تور رنگ انتخاب کم او بولډ بیکو لیبل څو دی لیبل 1 اوس ازم د فورم پراپرټی ته او پون ټایمر باندې یو بل کوډ سجرا کو ورته وایم چې د لیبل 1 ډاټ کیپشن کیپشن نو دغه هغه کوم ډاټا چې پکښ لیکل شوی لیبل 1 دی هغه یو ان دی یو دی لیبل 1 ډاټ کیپشن هغه کوم ډاټا چې بده کلیک شوی اوس چې پکښ لیکل شوی دی صفر وان دا مساوي ک د لیبل 1 ډاټ کیپشن سره چاغه پازیټیو 11 غټیږي څونه څونه پازیټیو 1 یعنی یو یو ویزه پکې څونه څونه ځبه کېږي یو یو ویزه پکې او تاسو ګورئ دلته دای هم څونه څونه ځبه کېږي یو یو دغه رقم روان دی دن بل تر لایته نه فور دغه رقم روان دی تر لایته نه فور دغه رقم دي سر کم کېږي غټیږي خو زو زلته یو شرط ورکو څه شرط کوم یو شرط ورکو وام کله چې د سلته ورسې دي د سلته ورسې درو سره دیو کار وکي د دې نور هغه ټایمر انټروال ودري سوته ورسې جي سر ځکه زما د سولو فور پرسنټیج په کار دي نو بیا ورته هم اف کچيري د لیبل سو د لیبل 1 ډاټ کیپشن مساوي سو د سل سره د سو سره مساوي سو سل د نو څه وکا ټایمر انټروال ټایمر انټروال مساوي کده صفر سره سو سره مساوي ک صفر او اند اف پاور کوم جوړ دا وخت موږ اف کلاس کړی په اخر کې اند هو نو اف می سره کم کېدل اند می سره اف می سره کېدل تبته اند می کوي نو اوس ټایمر انټرول روان دي تر څو پر روان دي تر سل پورې چې سل ته ورته ټایمر انټرول څو تر کښته کیږي څه پرته په صبر کې د حرکت لري نه لري نو هغه حرکت به ټول سره کم کیږي و بدلېږي پر څو باندې بدل دي
پرسل خو زه بل کار کوم وام چې سلته ورس دی یو ټایمر انټر واصل کی بل ورته وام چې دغه فورم دی هم کلوز کی نو بیا بل دغه باندې کار کوم راځم ټایمر انټر واصل خلان دی بیا ورته وام چې ڈو سی ایم ڈی ڈاٹ کلوز چې کل دی سلته ورس دی نو بل بس کلوز سره ورسی نو اتوماتیک بس کلوز ایم کی یو بل کار به اوس وکم کنټرول اس بو وام او فورم 5 په نام سره یو بل دغه برا واخلو ریکټنگل برا واخلو پر دغه ابجیکټ باندې به یو ریکټنگل رسم کو دلته وګور د پراخوالی هم دومره اندازې پراخوالی به راولو تقریبا هغه ابجیکټ هم دځه پورې غټیږي تر هغه ځای پورې به غټ کو تر کوم ځای پورې چې هغه دغه چې مثال سره خانه ورته جوړ شي و به ګورو کبه کښنه ورته غټ به کو که غټ ورته کښنه به کو یو څو خانه به تر کم کو غټ کو او ته بل کارم کې د پرم اتوماتیک تر کم کې کلوز کې اتوماتیک به تر کلوز کې یو څو خانه به د چبو کو ورته غټ به کو دغه دوی ویل نه انتخابېږي دلته به انتخاب کو اسانه لیبل څو دی یا باکس ټو شفټ به ونیسو دلته نه پېژنم بده کې اوسه سونده ده که څنګه حساب چې د نورې خواته نه غټي یا فورن خو دی اتوماتیک هم غټي که چیر د انتخاب سي دغه نه بسته دا ور به وګورو کېدای شي دا ور شپېټ ور باندې راسي دا غا رقم نو دی روان دی درې خانه به راکښنه کو څو خانه درې خانه دا یو دوا درې یو خانه بل نو کښنه اوس ان شاء الله سم خیر هغه بیا ورسره ایڈجسٹمنٹ وکړو دا یو بر واخ د کښن کنټرول سی کنټرول وی د خبرو کابل کافی واخلم په دې کې به د پرسنټ علامه ولیکم او د پرسنټ علامه بیا رب سوچ په خواته بیا لاین کو او دا بیا واخلو پر دې ځای باندې وکړو یو بل کار کوم دلته تقریبا دغه ما بینز دی ک دا ما بینز خیر ما بینز باندې به شبه منظم ډول لیدو یو بل کار کوم پر دې ځای باندې دا یو بل غټ لیبل راخلم پر دې ما بینز باندې هغه کې به ولیکم لاوډینګ او دته براسو پرمټ به ما بینس تکو او پونټ نور شان باندې به ورسته کار کو دی لیبل نوم چدی لیبل 4 نو راځم د فورم ټایمر انټروال ته یو بل کار هم کوم دلته خدای ز مرتا سو هغه مخکنی کار وو نو راځم اوس لیبل 4 باندې څه کوم د انډ اپ خبره اوس هغه اپ موضوع کې ونه لګي پام یو هغه د اپ خبره لاندې به دا کار کو زګل جلا موضوع ده چلا کوړ دی دا هم چې لیبل 4 ډاټ فونت سایز دا چې شي فونت سایز مساوي ک د لیبل 4 ډاټ چې سره فونت سایز سره چې پوزټیو 11 غټیز او بیا ورته وایم چې لیبل څو لیبل 4 ډاټ 4 کلر 4 کلر د چې رنگ دی د ټیکسټ کلر دی لیبل 4 لیبل 4 ډاټ 4 کلر مساوي ک د کیوبیک کلر فیصلہ پر بریکٹس کی آر این ڈی ضرب 15 رنگوں نے بدیتا وار کو او بل بداس کر کو پدی کرتا ہم ایف کا چیری لیول 4 ڈاٹ فونٹ سائز دا چی سائز دا فونٹ سائز وام دا کا غٹ سو تر چلویش تر چو کا غٹ سو تر چلویش نو دین بیل چوہ کا سٹاپ آوا ہے ما دا لیول 4 ڈاٹ فونٹ سائز بیر تا مساوی کا چو سر ہے مساوی که ده 10 سره بیرته څو تر کم که لس سره وو او اند اف یعنی دی چې څلوېښت ته څه غټ شو یو څلوېښت شو بیرته رقم کې لس ته بیا د شروع سي بیا د رقم سي بیا د شروع سي او اند اف پر دې ځای باندې اف څه رقم کومه ختموم اوس یې تاسو وګورئ دی کرا کرا غټیږي تر څو پورې څلوېښت بیرته سره شروع سي بیا غټیږي تر څو پورې څلوېښت بیرته سره شروع کیږي یو څه کې دغه غټ کو دلته یو څه ایرر راغلی یو کار بدلته داسې وکړو چې د ده څلوېښت بیخي غټ اندازه وای او څه کښته اندازه به ورکړو شل اندازه به ورکړو څو اندازه به ورکړو شل اندازه به ورکړو یو بل کار به هم وکړو داسې که ستاسو په یاد تېره ورځ چې زموږ تاسو لاګین فورم راخلاصېدی دغه پر بندولو سره موږ ته کوم فورم راخلاصوي هغه مین فورم دا ورته وایم چې زه کله پاسورډ وهم زموږ آن کلوز د دې فورم پر بندې دل سره د لوګین فورم بندول سره چې ماده فورم 5 پر خلاص کی کوم فورم در خلاص کی فورم 5
دا ولي الف لازم كنسل انتخاب کړ موږ چې خلاص کې فورم 5 او یو بل کار کوو فورم 5 خو دار کم چې خو خپل اوتوماتیک لوزيږي په دې فورم کې مې اوسه ایڈیټ کوو فارمټ ترازو اول بداس کار وکم چې د دفر ایونټونه کې اون اوفن چې کله دا فورم اوپن کیږي سره کم دی اوپن سی مگزیمایز نو په اون اوفن کې ورته وایم چې دو سی ام ڈی ڈاٹ مگزیمایز دې ما سره کم را خلاص کم مگزیمایز نو زبراز دې فارمټینګ باندې اوسه کار وکم پپا په سره کم کوم یس او دا غره کم بل براسو نیویګیشن بٹنز نو او بارډر سټایل نن دا غس خلاندې پسه ڈیوائڈنگ لائن نو اسکرول بار نو کنٹرول باکس نو کلوز بٹن نو مینو ماکس نیدر مویبل نو اگر ټول انتخابونه مو سبق ورته ورم کړل اوس گزرا سم دا ډاټا بیس کلوز کم ای واری او بهتر اخلاص کم اوفن ایت مارچ ډاټا بیس اخلاص کم مزه خبر شو غواړی یوزر نیم او پاسورډ ورکوم بیا موږ ته اغه لوګین فارم نو یو دا ریکارډ سلیکټر به مسته کوم او بل لاس کار وکړو چې ما بینس ته بیوس راوړو نو دا سه پروګرسیو بار م پریونټ باندې جوړ کړی چې دا کله بشپړ سي نو زموږ تاسو هغه دغه سره کوم کېږي کلوز دلته یو ایرر لري د ایکسپریشن یو انټرډ ریفرز ټو ان ابجیکټ دټ از کلوزډ اور ډزنټ ایگزیست دلته دغه د کلوز خراب ورسره موږ کوډ جرا کړی دی پاغه کې اوسه سند ده دغه دغه اورډر مې څه خراب دی د فورم پر ټایمر انټروال باندې چې کوم کوډ موږ جرا کړی دی اون اوفن باندې د خوفن کیږي اون ټایمر باندې یا پرابل کوډ باندې دلته زموږ تاسو د کوډن اورډر یو څه ستونزه لري نور بل کوم مشکل نشته بښی کی